in place. Manner. And he's... Sam, he plays a delightful stroke there. There's the fieldsman, it's gone for four. نوم زبیر اکبری دوم پړاو شپږیزی د سپینغر د لوبډلې لوبغاړی یم د سیالۍ ته خو موږ ډېر وخت نه خپل هغه فټنس باندې ډېر کار کولو په پریکټس باندې خپل موږ ډېر جاري پریکټس کولو ورته چې ځکه داسې غټ ټورنمنټ را روان دی دې ته موږ ډېره زیاته خواري او محنت کولو هم په بیټنګ باندې ډېر کار کولو هم په فټنس باندې هم په بالینګ باندې مې کار کولو ورته रिप्ले गुरु से जावेद अहमदी यो सीनियर आओ तकड़ा हाफ ब्रेकर तो पाचे उनके दा खुद जुहेद दा मौका ना उर कई दलासा दा हर तोप सखा पर बर्श पड़ा तो होगा बांधी गटा तर सरा कभी गटा जिन्हें अखली जवानों लोग वानों ता जमा दा पैगाम दे चे बाय तखपल प फिटनेस बांधे दे डेर कारु किया ये वजने शे फिटनेस दे बाय प फिटनेस बांधे दे डेर कारु की मा दा पारा डेरा जाले बावा चे पशपगी जगुन दे गाड़ लीक के जो नुमड़े जल ओलो बेदम او ماته به په اوپننګ باندې موکرا کول شوی و په ما ډیر فشار مو او پرشم را باندې په ماغه میچ کې زه وتوانیدم چې خپل ټیم د خاطر 50 زه وامه بیا هم قدمونه را وړاندې کړل او توپ د باونډري څخه د باندې یو بلش پکیزا ګریډ 3 ګریډ 2 ګریډ 1 دازل بیا هم یو سمخ کې راغی بهترین ډرایو سمره کولې انداز سره او دازل کې و بل اصل روزه د زبید اکبري لا بیٹا زبید دهم ده پار تو پاندی هڅه کوي چې غټ شاټونه تر سره کړي دغه ځوان خپل ځان نن ثابت کړ چې هغه یو شلو بغاړی ده ځینې د ځوانانو پلیرانو ته وایم چې باید خپل محنت خپل هغه پریکټس نن دی په اکیډمیانو کې ډیر جاری وساتي چې غواړي که راتلونکي ته خطر غټ پلیران شي باید ډیر محنت ورته وکړي که هغه په بیټنګ کې په بالینګ کې په فیلډنګ کې او یوازنی شی ورسره دی چې باید ورسره فټ اوسي پلیر فټنس باندې خپل ډیر کار وکړي